بسم الله الرحمن الرحيم. په افغانستان کې د اسلامي امارات د دوهم ځل لپاره واکمني د څه زیاتو دوه کلونو په تېرېدو سره اوس 2023 میلادي کال هم پای ته ورسېدلو. په دې کال کې فرصتونه او ننګونې د ملګرو ملتونو کې د افغانستان څوکۍ نه تسلیمېدل، د افغانستان په خاوره باندې د همسایه هیوادونو تورونه چې دلته توریستي ډلې او د افغان کډوالو راشړل، همدارنګه په بهرنیو ناستو کې اسلامي امارات ته د حضور نه ورکول، همدارنګه بندیزونه پر افغانستان باندې هغه څه دي چې د اسلامي امارات په وړاندې باندې ننګونه حسابېږي. اما فرصتونه، اسلامي امارات ولې پس زیات دوه کلونو کې ونسو کړلی چې د سیمې او نړۍ له هیوادونو سره تعامل وکړي؟ اسلامي امارات ولې دا توان پیدا نه کړلو چې د ګاونډ هیوادونو ته دا قناعت ورکړي او باور وکړي چې په افغانستان کې توریستي ډلې شتون نه لري او د افغانستان خاوره د هیڅ هیواد پر ضد باندې هم نه استفاده کیږي؟ په داخل د افغانستان کې د اساسي قانون نشتون، د میرمنو په وړاندې باندې ستونزې او یو شمېر هغه مشکلات دي چې خلک ترې شکایتونه لري. د غرب او شرق هیوادونه د اسلامي امارت په وړاندې باندې سیاستونه دوی څه ډول سیاست لوبوي؟ آیا د اسلامي امارت په وړاندې باندې یو واضح سیاست و؟ سلامونه، وخت بخیر. د نن شپې بحث مې د موضوع ته ځانګړی کړی دی. زه صفت الله امید یم. په بحث کې راسره قدرمند میلمانه هم شتون لري، د سیاسي چارو کارپوه ښاغلی محمد حکیم روان صاحب زموږ سره د سکایپ له کرښې ملتیا کوي، همدارنګه د سیاسي چارو کارپوه ښاغلی نعمت الله شینواري صاحب زموږ سره په سټوډیو کې شتون لري، او همدارنګه د سیاسي چارو کارپوه ډاکټر فیض صفایي صاحب هم زموږ سره په سټوډیو کې شتون لري. درې واړو میلمنو ته په بحث کې ډېر ښه راغلاست وایم. درنو میلمنو، اجازه راکړئ بحث له ډاکټر صاحب سره پیل کړم. ډاکټر صاحب سلام، ستړي مسې، ډېر ښه راغلاست. بس ته 2023 کال د اسلامي امارات لپاره بهرنیو اړخ ته که چېرته وګورو، داخلي اړخ ته، د اسلامي امارات په وړاندې باندې ننګونې څه وې؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تاسې په میز کې دواړه درانه او خواږه ورونه، او د هیواد د باندې او داخل کې ټولو ولسونو ته خپل نیک هیلې او سلامونه وړاندې کوم. علیکم السلام. وروسته باید ووایو چې د انسان اصلا خلق شوی د مشکلاتو سره دی. د انسان سره چې کوم کتاب الله را لېږلی دی، یو نسخه چې هغې ته قرآن وایي، هغې کې وایي چې د انسان دی د تاوانونو او د ستونزو سره، او هغه موږ هم د هغه انسانانو د جملې نه یو. ستونزې به وي، یو د نړیوالو بهانې او مشکلات دي چې د اوله نه د دوی سترګې متخاصمې دي د اسلامیت او افغانیت لوري په طرف باندې، اسلامیت افغانیت لوري په طرف باندې، چې دوی همیشه کوښښ کړی دی چې خپل ماموریت ډوپلیکیټ یا دوه مخې ښکاره کړي، تر مخې نړۍ ته ووایي چې سپین زر دي او زه نیکي کوم او سوله غواړم او سپین یم. حال دا کې چې د دوی ماموریت نه ړومبی د دې هیواد په خیرو، او نه اوس دا اوسنۍ کړنې او دا اوسنۍ نظرونه زموږ د ګرانې جغرافیا او زما د لرغوني تاریخ او زما د ولس په تمه او زما د ولس په نفع نه دي تمام شوي. څه د اسلامي امارات په وړاندې باندې کړي دي؟ مثلا که څو ته اشاره وکړو، د هغوی څخه یې موخې د دوی څه وی، ولې اسلامي امارات په وړاندې باندې ننګونې جوړوي؟ ته مو ځواب ویل، اما که چېرته راسو چې څه کارونه یې ترسره کړل، یعنې هغه څه وو چې د اسلامي امارات په وړاندې باندې ستونزې جوړې کړلې؟ ګورې، دا بیخي څرګند حقیقت دی. اوس په دې دنیا دا ماشومانو کونډې رنډې مې پوه دي، زموږ شته شتمني دوی په غارت یې وړه، زموږ د خلکو باور او اعتماد یې په نړۍ کې ډېر راټیټ کړ، او دلته چې کوم چا سپیرې او ناورې څیرې وي، دی ځان ته راجمع کړي او په هغې باندې بیته غوړي ووهله او لاس پرې راکش کوي. نو دا درې قوي دښمنیانې دي چې د افغانستان د اولس په وړاندې دښمني شروع کړې ده. د نظام په وړاندې دښمني که موږ وایو چې ټوله ده، دا نه ده، ځکه دا ملت یو واحد او دا ملت یو دردېدلی ملت دی. په هر هغه چا چې کړاوونه او زګروي تیر شي، ته به تېره شي، د کور خلک او د نړۍ خلک راځي د هغې پوښتنې ته چې په تا ته به تېره شوې ده، زه څه کوم در سره وکړم؟ شل کاله کېږي افغانانو هر ماښام ډوډۍ سرخط د وینو سره خوړل ده. هر افغان چې به دسترخانه ته کېناسته، نو د ځوانانو وینې به راڅخېدلې د تلویزیونونو نه او د خبر نه. موږ روغ خبر نه دي لیدلی، موږ ګلان نه دي لیدلي، موږ ښېرازي نه دي لیدلي، موږ چېرته میلې نه دي لیدلي. افغانانو
د خپل کړهونو او دردونو سره د ژوند یوړو او دا ټول نړیوالو موږ ته راپېښ کړي مختلف نسخې لاس پلاس کې کی دغه جملې څخه ملګری ملتونه اوس روان دي پیاو څمان کار کوي ک تاسو خبرونه تعقیب کړي پرون د افغانستان لپاره د تعامل څرنګوالي په باندې دوی یو پریکړه لیک تصویب کړل په پریکړه لیک کې د اسلامي امارت سره پر تعامل باندې او یو شمېر نور موضوعات باندې دغه جملې څخه د بشري کومکونو اړخم پکې اتصال ده خبرې ترې کیږي فکر کوي دا تړاو لري موضوع هر هغه کړنه عمل وینا چې د ځمکې په کوره کې په هر ځای کې ویل کیږي او په هغه کې صداقت وي ایمانداري وي او د افغان ګټې وي موږ لبه کوته وي خو هر هغه کلمه چې غلطون کی وي او پرې برکون کی او اسې شګې د مول وي د افغانانو سترګو ته راړتې زمنګ نظام زمنګ خلق زمنګ دولت سره پټه کې دښمنی کوي او دردونه موږ ته راکوي چې دا زمونږ په نړیوالو حق دی چې مونږ ته ضرر ونه رسوي لکه څنګه چې لله الحمد ټولې نړۍ ته دا اطمینان حاصل شوی دی چې زمونږ نه یو تود کاڼی یو تودې اوبه د دوی طرف ته نه دي ورغلي دوی دې هم کوشش نه کوي بلې ځکه یو معقوله ده حق اخیستل کیږي بلکې ورکول کیږي نه ول افغانان ونه توانېدل چې حداقل هغه خپل حق داخل د افغانستان کې دوی لاسوهنه د مخې ونیول سي ګوري دا خو منو خو دې ملک شل کاله د پردیو اجندا چلیدلې ده او مونږه غرامندۍ ته ضرورت لرو آبادۍ ته ضرورت لرو د یو چا او د بشریت ته په حقیقت کې ضرورت لرو زمونږ ملک په توپونو وران شوی دا توپ افغانستان کې جوړ شوی نه و دا پټنونو باروت په افغانستان کې زیرمه شوی نه و دا د بهرنیانو په یوازې ده چې ماته تمدن راوړي خیر راوړي شعار یې د خیرو د بارسازۍ او د ټکنالوژۍ او نور به په بوجۍ او تیارو کې موږ ته بمونه راتله زمونږ اوسنی حالت کې زمونږ پوښتنه او زمونږ غرامندي په دوی حق ده نو دوی په یوازې ده چې زمونږ د تبې پوښتنه وکړي موږ ته یو ملي نسخه چې هغه موږ ته قرآني نسخه ده هغه زمونږ خپل دین دی موږ ته د دوی باندې غور وکړي نو پس د دوو ښکراورو ګټې په موږ کې ساتي د هغوی اجنډا او ملګري ملتونه یو ګرو شوي دي ای کاشکې ملګري ملتونه د خپل اسم مطابق اعمال کولی او د نړۍ په دردونو دردمند شوی وی خو که په نړۍ کې ټول انسانان نوزادان او غټان او ماشومان په یو تیغ باندې د چاقونه تیر شي چې موږ او تاسې ګورو په نړۍ کې په غزه کې ګورو په افغانستان کې ګورو په نورو ملکونو کې ګورو الف په د ملګرو ملتونو وانورې خو که چېرته د دوو زبر ځواکونو جوالی ته او دغه غلام ته هم څوک ورنږدې شو دا خوا کې چې دا غلامان د ده مستعمرې دي که غلامان ته چا له ګوتې ور وړې ده هلته چغې وایي په ما باندې اور دی او تبه ده په ما باندې نو دا خو د ملګرو ملتونو یو دا یو ډیپارټمنټ د خپلو ګټو دپاره نړیوال هېڅکله زما د غم ستړي نه دي ده باندې اوس د نړۍ ټول مسلمانان خصوصا افغانان وړوکي او غټان په دې باندې قانع دي چې نړۍ خپلې ګټې په موږ کې څاري موږ ته هغه تبرکلوز د موږ نه دا دفع کوي چې ده ته ورځي هغو نه باروت او جنگ په موږ باندې راحت کوي چې ده ته ور نشي هغه اور د موږ نه لرې کوي چې لمبې ده ته ور نشي هغه سوخ چې د ده بدن ته ورځي هغه د موږ نه ایسته کوي کوم سوخ چې ما سیزي زما ملک سیزي زما هیواد سیزي زما خلک او زما ماشومان ګړوب ګړوب کیږي په هغه باندې د هیڅ کار نشته په هغه کې دا لا نورې اجنداګانې اچوي حقوق بشر مې لر دی او بر دی ته د حقوق بشر تا ته اوسه پورې په بشریت چا پوه کړې نه ته کله په بشریت روانې خپله زه سوځم زه د ولږې مرم زما زه د سویته غزي چغې وهم تا زما پیسې په غرامندۍ باندې نیولې دي تا زما مال یو چوکۍ چې مې ستا کې حق ده چې زه خپله خبره وکړم خپله جړا وکړم خپل فریاد وکړم نړۍ ته آواز پورته کړم ته ما په هغه چوکۍ نه پرېږدي ته بیا ماته وایې دا کار وکړه او دا مه کوه او زما یو څو ناولې سپیرې څېرې ځان سره په چوکیو باندې وزیر کېنوه تا څومره بې عدلي ده تا څومره بې انصافي ده نو راځئ چې د افغانستان د ولس سره بې انصافي وکړو بېرته په بحث کې ستاسو سره ګرځم شینواري صاحب سلام ستړي مسې تاسو هم ډېر ښه راغلاست بحث ته په تېر څه زیات دوه کلونو کې بلخصوص که چېرته راسو 2023 میلادي کال ته د اسلامي امارت لپاره د اسلامي امارت پر وړاندې باندې ننګونې څه وي بسم الله الرحمن الرحیم امید صاحب سلامونه تاسو ته قدرمن ډاکټر صاحب ته او روان صاحب ته قدرمنو لیدونکو او اوریدونکو ته سلامونه او درنښت وړاندې کوم علیکم سلام
د زمری په تلي رښتنه ما باندې چې کله د افغانستان اسلامي امارت ټول افغانستان د جغرافي هغه په واقعي معنی حاکمیت په لاس کې واخیسته او قابل فتح که دا غین وروسته یو تعداد چالشونه هم لکه څنګه چې تاسو ورته اشاره درلودله د افغانستان اسلامي امارت په وړاندې شته دی خو د افغانستان اسلامي امارت په خپل هغه آگاهانه او بېطرفانه سیاست په ذریعه باندې یو تعداد هغه مغرض غیر قانونی غوښتنې هغه رد کړي دي خو یوه غوښتنه جناب ډاکټر صاحب هم اشاره ورته درلودله یو هغه چالش همدا و چې د افغانستان 9 میلیارده شتمني چې د هغې جملې څخه 1 میلیارده په امریکا کې او متباقي په نورو اروپایي هیوادونو کې دا کنګل شوي دي د هغې جملې نور ستونزې هم شته دی لکه بانکي بندیزونه رسمي تعامل نه کول ځینې نورې کړنې خو که د سیاست په برخه کې وغږېږو د سیاسي په برخه کې ډیپلوماتیکه برخه کې خوشبختانه اوس مهال د افغانستان اسلامي امارت په 14 هیوادونو کې خپل نمائندگان لري او خپل ډیپلوماتان هلته لیږلي دي دغې جملې څخه چین، روسیا، ترکیه، قطر، پاکستان، ایران او داسې نور هیوادونه جناب امید صاحب یو خو دغه د ګاونډیانو یا د هیوادوالو هغه مغرضانه غوښتنې دي خو زه من حیث د یو افغان زه خوشحاله یم چې خوشبختانه اوس په افغانستان کې وینه نه بهیږي اوس په افغانستان کې افغانان نه وژل کیږي جنګونه نسته دی زه د افغانستان د شمال نه یم کله چې هغه ولسوالۍ او هغه ولایت د افغانستان اسلامي امارت فتح کړو هلته عملا څو ورځې بعد بازار بېرته سو خلک راکته سو کلیو ولسوالۍ ته بازار هغه ځوانان چې څو ورځې مخکې یو بل ته په سنګر کې ناست وو د خارجیانو د لاسوهنې له امله یا نو پوښ غلط تفهیم ورته شوی و هماغه ځوانان په ولسوالۍ کې په ډېره خوشحالۍ سره یو بل سره ناست وو او هغه یعنې هغه کینی و قدرتونه و جنګونه دا نه و خوشبختانه زه هم من حیث یو افغان په دې خوشحاله یم چې اوس په افغانستان کې جنګ نسته دی لاقل وینه نه تویږي افغانان نه وژل کیږي اوس فعلا په افغانستان کې تعصب نشته دی حق تلفي نشته دی زورګویي نشته دی د ولس دارایی او ملي نوامیس دا ټول حفظ دي د دې تر څنګ خوشبختانه په افغانستان کې ډېرو لویې اقتصادي پروژې پلي کیږي تاسو ټولو ته معلومه ده چې د هغې جملې څخه د قوشتېپې کانال دی د سالنګ لویه لار کابل شمال ولایتونه چې په هغې باندې د سالنګ هغه بیارغونه وه او د خنجان نه تر دوشي پورې په دې سړک باندې اوس عملا کار روان دی د دې تر څنګ د کابل قندهار په لاره باندې عملا کار روان دی حال دا چې دا انکشافي کارونه دي او نړیوال د انکشافي برخه کې د افغانستان خلکو سره او د افغانستان ولس سره فعلا کما همکاري نه لري صرف د هغوی د هم د اسلامي امارت پر وړاندې یو ننګونه وه تر ډېره پورې په توسعه پروژو کې د مرستې نه کول او هغه پروژې چې د نړیوال بانک او د نورو سازمانونو لخوا په افغانستان کې پلی شوې وې په ټپه درول شوې وې په ټپه درول شوې وې دا یو ننګونه وه خو د افغانستان اسلامي امارت لخوا په هغه تدابیرو سره وکولای شول چې دغه لوی اقتصادي پروژې تاسو شاهد یاستئ مطبوعات ټول شاهد دي
اوریدونکو شاهدان دي چې عملا روزمره اوس خوشبختانه په خبرونو کې د افغانستان د باسازي خبرونه زیات شوي دي. روزمره پروژې افتتاح کیږي، پروژې ګټه اخیستنې ته سپارل کیږي، ډېر کارونه روان دي. عملا تاسو وینئ چې په افغانستان کې ټول سکتورونه، ټول وزارتونه عملا په ډیر منظم ډول سره د افغانستان ولست خدمات وړاندې کوي. ډیر زیاته مننه کوم. سلامت سګر روان صاحب، سلام ستړي مسي تاسو هم ډیر خره خلاص بسته. همدغه موضوع که ستاسو نظر هم لومړی واخلم، د اسلامي امارات په وړاندې باندې تر زیات دوه کلونو کې ننګونې څه وې؟ محترم امید صاحب، تر حق ته لومړی تاسو د منو میلمنو او ستاسو درنو لیدونکو او اوریدونکو ته خپل سلامونه او نیکی هیلې وړاندې کوم. او د ننګونو په اړه باید ووایم چې متاسفانه په افغانستان کې تر هر څه ستره ننګونه زموږ د خلکو جهالت او ناپوهي ده. زمون 50% خلق به سواد ده، سواد نلری. اوس دغه بدبختی نور هم جوریگی، زکه چې په افغانستان کې 50% د نفوسو د تعلیم او د کار د حق څخه محرومه شوی ده. که موږ جاهل نه وای، که موږ ناپوه نه وای، موږ نه به پردو استفاده نه کولای، موږ به پردو نه جنګولای په خپلو منځو کې. موږ یو واحد ملت یو، زموږ انسانیت سره شریک دی، د ټولو افغانانو انسانیت سره شریک دی، وطن مو سره شریک دی، دین مو سره شریک دی، تاریخ مو سره شریک دی، هر څه مو شریک دي، سرنوشت برخلیک مو سره شریک ده، فرهنګ مو سره شریک ده، دښمن مو شریک ده، دوست مو شریک ده. لکن مو په خپلو منځو کې 50 کاله وجنګېدو، 40 کاله وجنګېدو په خپلو منځو کې، یو د بل پر ضد باندې یو د بل وینې مو توی کړې. دلیل یې دا و چې موږ ناپوه وو، موږ پردو، موږ ته پیسې راکړې، موږ ته یې وسلې راکړې، موږ پردو خپل کړو، له خپلو یې جدا کړو. ولی روان صاحب، تیرو 40 کلونو ته په کتو سره که چېرته موږ یو رڼا بچو فکر کوی، اوسنی وضعیت آیا د تیرې کومې پاڼې څخه سره هم مطابقت لري؟ یعنی باوجود دې چې په افغانستان کې سرتاسري امنیت اوس مهال راغلی ده، کومه داسې پاڼه هم شته چې اوسنی وضعیت ورسره تطبیق سي؟ دا چې امنیت راغلی دی، دا یو فرصت دی. دا چې امنیت راغلی دی او اوس خوشبختانه نړیوال هم د جنګي ډلو نه او په افغانستان کې د جنګ څخه حمایت نه کوي، ملاتړ نه کوي، دا یو فرصت دی. د دې فرصت کې باید افغانان ټول په مجموع کې او د طالبان باید د دې فرصت نه استفاده وکړي، د خپل هیواد د جوړېدو لپاره، د خپل هیواد د یو کېدو لپاره، د خپل هیواد د متحد کېدو لپاره. ولې روان صاحب فکر کوئ آیا همدغه موضوع چې د اسلامي امارت د مخالفو څېرو څخه ملاتړ د سیمې په هیوادونو کې، مثلا موږ که چېرته لاړ شو د هرات امنیتي ناسته په دوشنبه کې وګورو، همدارنګه هغه ناسته چې په روسیه کې ترسره سوله، فکر کوئ چې د اسلامي امارت په وړاندې باندې یو ننګونه ده؟ موږ هم ننګونې لرو او هم فرصتونه لرو. ولی اول په ننګونو که چېرته بحث وکړو، زه فرصتونو ته هم راځم ښاغلی روان. موږ ننګونې لرو. تر ټولو ستره ننګونه د افغانستان لپاره زموږ متاسفانه زموږ مسلمان همسایګان او بیا نور. موږ چې برباد شوي یو، د پاکستان د لاسه برباد یو، د ایران د لاسه برباد یو. موږ ته که څوک راغلي دي
دی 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 ایران او دی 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 پاکستان په حمایت باندې راغلی دي هغه اډې ورکړي دي هغه ځایونه ورکړي دي هغه لارې ورکړي دي او موږ ته راغلي دي په موږ باندې بریدونه شوي دي دا تل په تاریخ کې همداسې شوي ده بنا ان دا یوه ننګونه ده چې موږ د بدو همسایګانو په منځ کې پراته یو دا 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 دې کې شک نشته او دا چې یو ځای بل ځای غونډې کېږي دا دومره خبره نه ده دا هېڅ د توجه وړ خبره نه ده هېڅ معنا نه لري غونډه نه برید ده نه حمله ده نه وسله ده نه جګړه ده نه جبهه ده هېڅ شی نه دي هېڅ معنا نه لري هر چېرته دې لاړ شي غونډې دې وکړي خبرې دې وکړي دا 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 کومه خبره نه ده درست ولی افغانانو تر ډیره پورې چیرته یو دولسیز یا پنځلسیز ته چیرته موږ توجه وکړو افغانستان ضربه هم د همدغه غونډو څخه خوړلې ده مثلا که چیرته موږ لومړی راسو هغه د تنظیمونو جوړښت په همسایه هیوادونو کې د روم ناسته د بون ناسته که چیرته موږ یو توجه ورته وکړو فکر نه کوئ چې د افغانستان د بربادۍ نښه د همغه وخت څخه لاسلیک شوې لو خبرو کې ویل تاسو فکر یې ما ویل چې خوشبختانه اوس نړۍ د جنگي ډلو څخه حمایت نه کوي او په افغانستان کې د جنگ طرفداري نه کوي هیڅ ډله چې هر چیرې لاړ شي هر چیرې کینی هر چیرې خبرې وکړي څوک نه وسله ورکوي نه پیسې ورکوي او نه د جنگ حمایت کوي په افغانستان کې بنا اندا یو ښه فرصت دی یو ښه چانس دی د افغانانو لپاره چې نور دلته جګړه نشته هغه په افغانستان کې سراسري امنیت تامین ده دا په دې معنا ده چې جګړه نشته چې جګړه نشته نو اسی ناستی دي او د افغانستان په امنیت باندې تاثیر نشي کولای امنیت نشي خبره بناان موږ په دې مورید کې چې په افغانستان کې امنیت ده دا یو فرصت ده او د دې فرصت نه باید د افغانستان ملت او د افغانستان په افغانستان کې د طالبانو حکومت باید دې فرصت نه استفاده وکړي د دې لپاره چې نورې ننګونې له منځه یوسي نورې ننګونې څه شی دي زه نورې ننګونې دا دي چې مثلا په افغانستان کې اوس قانون نشته دا یو ننګونه ده په افغانستان کې کله چې قانون نه وي حکومت غیر قانوني شي حکومت اساس باندې ته معاملې کوي حکومت اساس باندې ته مثلا مسائل او قضايا حل فصل کوي چې قانون نه وي مانا زه په فرصتونو کې تاسو ته راګرځم ښاغلی روان چې په افغانستان کې دی وی ډلې حکومت ده د طالبانو حکومت ده مانا او یو ملي ټول منلې حکومت وجود نه لري دا یو بل ننګونه ده سلامات اوسې کې روان زه په راګرځم په فرصتونو کې بیرته تاسو ته فرصت درکوم ډیره زیاته مننه کوم خیر سره اوسې کې ډاکټر صاحب د اسلامي امارات پرانت باندې پتیر یو کال کې فرصتونه ته دا یو حقیقت دی هر ورځ چې تیریږي هر نفس چې موږ اخلو دا یو نو فرصت دی د افغانستان خلکو شل کاله په ویر کې تیر کړی او په دردونو کې تیر کړی و همیشه به د دې حساب کولو چې آیا څونه به سبا ته تابوتونه جوړوم او څونه به قبرونه کنم او همیشه د هر انسان او ځوان او زلمی سره دا نه امید دی درست دا نه امید دی رب المنان په مون فضل وکړو د یو حقیقت نه دی بهر او داخل ټول څوک سترګې نه پټي من د ملت د خلې خبره کو زمونږ حکومتداران د خپل ملتونو ته مسؤلیت لري نه د بهرنۍ ګټو د ساتلو لپاره د بهرنۍ ګټه د هغوی د ماموریت خون خو مونږ ولیدو چې مونږ ته په میراث کې هیڅ پاتې نه دي بغیر د کړاوونو دردونو کوندو روندو قبرونو او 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 ویرانونه درست نو موږ وایو چې دغه اوس چې فرصتونه راغلي دي د اوسنی مامورینو لپاره د اوسنی حکومتدارانو لپاره په کار ده چې د تیر تاریخونو ته په کتلو خپل د ملت غوښتنې او خپل ملي اجندا او خپل قرآنی ګټې په سر کې ونیسي لکه چې نیولې دي کمی او کستی به وي مشکلات به وي خو راځي دغه ملتونه دي په داخل او بهر کې په بعضي حقایق سترګې نه پټي هغه دا دي چې کوم خپلواکي چې الله اوس نصیب کړه د افغانانو لپاره په خوا به ګوره په شخصي حریم باندې د سپیرو بوټانو
سری لهکری ور خطلی او د خلکو د خور نه به زپړونی راټولاو زما د هیواد با عزت مور او د با عزت خور پړونه د پردی د بوتان لاندې پروتو نن الحمدلله دا کار نشته ولی او سجده سره نګدی چربا دا دی شکرانگی په منګو کړه چې د حربی کافر نه خلاص کړو دویم هغه جراحي میزونه زه یو ډاکټر یم دا ماته معلومیږي چې د لاسونو او د افغانانو د وینو او د بدن د اعضاو په قطع کېدلو باندې مصروف نن هغه د وینو ډنډونه نشته هغه ډیم چې به ما فکر کولو که په دې شلو کالو کې د ځوانانو وینو ته جوړ شوی ما نړۍ ته پې برق ورکو برق مې بچالانه و هغه ډیم د وینو اوس نشته هغه تابوتونه چې ما غوښتل چې افغانستان پې مهار کړم که ما د افغانستان د شل کلن مړو او د زلمیو که په هر طرف کې مړو دا موږ په دې سرحدونو ایښي وی موږ د نړیوالو سره سیمې خاردار ته ضرورت نه درلودم دونه قربانۍ موږ ورکړي ولی مشکلات هم شته نړیوالو په عوض د ده خلک یې معتاد کړي و شل کاله هر سړی معتاد و ماشوم یې زما سوی تغذي په شدو معتاد کړی و بل کس جب ته به سیروم راتلل چاته ډالر راتلل څوک یې په غلاو معتاد کړي یو ځل یې د افغانستان د ولس نه لاس واخیسته دا ولس معتادۍ کې پاتې شو او اوس چې په یوازې تنها باندې اوسني حکومتداران یې چلی موږ ورته لبیک ویو موږ وایو چې راځئ نړیوال ولې دا ظلم وکړو چې د افغانستان د خلکو نه د خیر لاسونه پورته کړل په شر کې راغلی وي اشر دې اچولی و غوبل دې اچولی و زه یې د خپلو پښو لاندې کولم بارود دې راوړل زه دې وژلم زه دې ستم کولم اه نه وه ته ښه سړی وي نن چې نه زه خپل حق غواړم چې د دې په عوض ټکنالوژي راکړه تعلیم راکړه وطن مې آباد کړه تعمیر راته آباد کړه شبخانه مې جوړه کړه استوار مې کړه د نړۍ سره مې سیالي وکړه بیا بهانې راته جوړې بیا وایي چې ته ښه سړی نه یې زه تا نه څه بد غواړم بنا اندازې دې ته فکر وکړو نړیوال د اولې ورځې نه په دښمنۍ کې دي د افغانستان سره یوازې امارت ته چې کوم هغه میراثونو کې کړاوونه راپاتې وو دغه چلی مشکلات شته موږ وایو بل خبره داده زه د استاد روان دی کیلومتر ډیر دا وخت بیا نه راګرځي راځئ د فرصتونو نه کار واخلو که یو سړی نیلګۍ کیږي وغواړي دغه تعلیم هم همداسې دی دغه تربیه هم همداسې ده موږ باید دا فرصتونه د لاسه ورنه کړو قرآن چې کوم تعلیم ته اجازې ورکړي دي زما په هیواد کې هغه باید قطعا منع نه شي هغه فرصتونو نه کار واخیستل شي نور دوی نړیوال چې کومې بهانې کوي دوی باید کوشش وکړي نور هم نرمي ښکاره کړي شریکه ژبه جوړه کړي شریک افکار راټول کړي په نړۍ کې د افغانانو سره مشورې وکړي خپلې ملي ګټې خلکو ته اعلان کړي قرآني ګټې خلکو ته اعلان کړي او هیڅ نوه معامله په دې دوو شیانو صورت ونه نیسي زما د افغانستان د ټولو حکومتدارانو نه په هر وخت و زمان دا هیله ده که ډلې راځي که د ولس په خوښه خلک راځي که د یوې شپې دپاره راځي که د یوې ورځې دپاره راځي د خدای دپاره دي قرآني ګټې او د وطن ملي ګټې چا نه قربان کوي د شخصي نظرونه دې نه قربانېږي دې ملت سترې قربانۍ او ستر جهاد کړی دی راځئ دا د ملت جهاد دی دا په فرد پسې ونه تړو دلته یو خور کونډه شوې درته هغې لیدلی دلته ماشوم یتیم شوی نن د دې جامې بار و دوش دی نن دلته خلک کړېدلي لمدې غوښې د لاسه ورکړي دي راځئ د هغوی قربانیو ته داسې ونکړو تجارت پرې ونکړو لکه په تېرو وختونو کې چې تجارت پرې وشو اوس نن باید تجارت پرې ونه شي دا راغلي فرصتونه د نړیوالو سره په شریکه ژبه د خپلو ملي ګټو او قرآني ګټو نه قربان شي او د ملت ارزښتونو ته او د ملت وینا ته دې غوږ کېښودسر اوسې کې همدغه موضوع ښاغلی شین ولې فکر کوي فرصتونه څومره استفاده تر اوسه پورې ترې شوې ده الحمدلله لکه څنګه چې ډاکټر صاحب ویلي اوس په افغانستان کې سرتاسري امن او سوله ده دا یو فرصت دی قانون اساسي ته اشاره وسوه تر هغه ځایه چې زه معلومات لرم په قانون اساسي یا په اساسي اصولو باندې کار روان دی د هغې مسوده لیکل شوې ده او ممکن هغه به نور هم غني کیږي او هغه به قانون په حیث تر هغې نه استفاده کیږي د امیر المؤمنین لخوا چې کوم فرمانونه مثلا وایي چې قانون نه وي وایي چې څه باندې هغه کوي زه روان صاحب ته دا وایم چې اوس دلته په افغانستان کې د خدمات ملکي کوم قانون چې دی هماغه قانون تطبیقیږي دا د قانون یوه برخه ده او دا قانون دی د امیر المؤمنین لخوا چې کوم فرمانونه صادریږي چې هغه یو شیخ الحدیث دی د حدیث او د قرآن په رڼا کې چې کوم فرمانونه دي
د افغانستان عدلی او قضایی ارګانونه د همغو قانونونو یا فرمانونو پرانا کی او د حنفی فقه پرانا کی خپل کړنې مخته بیایي. اوس لکه د فرصتونه چې دي د کوکنارو کرکلی او قچاق دا صفر سوی دی، دلته زورګویان او قلدران نشته دی. خوشبختانه د ځینې ډیرو هیوادونو د نړۍ ډیرو هیوادونو سره ډیر ډیپلوماتیک روابط ټینګ سوي دي او انشاءالله په آینده کې به نور هم ټینګیږي. قدرمن ملما روان صاحب، همشمول حکومت ته او انتخاباتو دی مسایلو ته اشاره درلودله. زه من حیث یو افغان دا وایم چې هیڅکله په افغانستان کې انتخابات آزاد او مستقل نه و. هغه انتخابات چې لږ تر لږه موږ د دې بودیجه ونه لرو چې موږ خپله انتخابات ترسره کړو، هغه زما په شمول ډیر افغانان هغه ورته انتخابات نه ښکاري او هغه انتخابات نه دي. په شل کلن دوره د جمهوریت کې انتخاباتو خپل مشکلات درلودل، چالشونه به و، انتخابات به وسو، یوه ډله به منل یوې به نه منل، ډېرې ستونزې به پکې وي. بیا به خارجان راغله، مداخله به وکړه او بیا به لږ تر لږه د انتخاباتو لپاره افغانستان پیسې نه درلودلې، هغه فنډ یې ورته نه درلوده چې انتخابات ترسره سي. زما په نظر باندې دا د هر حکومت او د هر ملت حق دی چې اولویتونه باندې ګامونه پورته کړي او هغه ترسره کړي. زه فکر نه کوم چې اوس د افغانستان کې اولویت انتخابات وي. د مختلفو سکتورونو او وزارتونو لخوا چې کم اولویتونه رهبری ته ځي، رئیس الوزرا ته ځي، محترم امیر المؤمنین ته ورځي، دوی د هغو په رڼا کې هغه اولویتونه ترسره کوي. زما په فکر باندې اوس افغانستان د 45 کلنې جګړې نه راوتلی دی او باید هغه کړنې چې اولویت ولري افغانانو ته، مثلا ایجاد د کار وسي، څنګه فقر له منځه لاړ سي، څنګه ایجاد د کار وسي، څنګه موږ خپل اساس زیربنا په اساسي ډول باندې جوړې کړو، په دو باندې کار باید وسي. او زه من حیث یو افغان په دې مطمئن یم چې همداسې مسایل د افغانستان اسلامي امارت په چارواکو په میز باندې پراته دي او په دې باندې روزمره 24 ساعته په دې باندې کار کیږي. ولې تر ډېره پورې د کار په برخه کې یا د اقتصاد په برخه کې نړیوال سازمانونه ښاغلی شینواري تر ډېره پورې انتقاد کوي؟ مثلا اعمال ورکوي، 28 میلیونه خلک په افغانستان کې د فقر تر کرښې لاندې ژوند کوي. د یو شمېر نورو مسایلو څخه خبره کوي، مثلا د ژمي راتګ موضوع یادوي، د افغان کډوالو ستنېدل د پاکستان څخه افغانستان ته یادونه کوي. فکر کوي په دې اړخ کې څومره توجه سوې ده؟ آیا د افغانستان فقر ته څومره توجه سوې؟ هغه څه چې د سیاست اړخه جوړېږي او سیاسي تعامل په واسطه باندې څومره ورته رسیدګي سوې ده حداقل؟ قدرمن امید صاحب، دا زه منم چې په افغانستان کې فقر شته، بیکاري شته. زه من حیث یو افغان د دې هېواد د وګړي په صفت باندې زه دقیق معلومات لرم. مختلف سکتورونه د هغې جملې څخه د مالی وزارت، د اقتصاد وزارت، هغلته کارشناسان او متخصصین په دې باندې ګمارل شوي دي او په دې باندې تحقیق کوي، ریسرچ کوي او په دې باندې کار کوي چې څنګه اوسو کولی موږ ایجاد د کار وسي او فقر له منځه لاړ سي. هغه تجربې چې ځینې هیوادونه لري درلودلې په دې برخه کې، د هغو د تجربو نه په استفادې سره البته د یو تعداد په هغې کې کموالی او زیاتوالی راځي، ایډټ کیږي، په دې برخه کې به کار روان دی. یعنې داسې نه دی چې په دې برخه کې توجه نشته. بالکل، زه من حیث یو افغان لیدونکي ته بیخي ډاډ ورکوم چې په دې برخه کې ډیر جدي کار روان دی، خصوصا مالی وزارت په دې برخه کې ډیر کار کوي. یو مسله دغه د انتخاباتو مسله هم شمول مسله هم یاد سوه. زما په نظر باندې امید صاحب،
دا هم شمول چې ایران موږ ته کوم هم شمول غواړي یا پاکستان موږ ته کوم هم شمول غواړي یا امریکا او د امریکا متحدین کوم هم شمول موږ ته غواړي یا ځینې نور ګاونډي ځینې نور هیوادونه هم شمول غواړي دوی په ډیر واضح ټکو کې په ډیره واضح جمله کې هم شمول نه تعریفوي چې هم شمول یعنی څه زه دا وایم چې هم شمول دا نه دی چې هغه تیرې څیرې چې په افغانستان کې د افغانستان ولس ته د افغانستان خلکو ته امتحان ورکړی دی متاسفانه د دوی لاسونه په فساد کې په د افغانانو په وینو باندې سره و زه وایم زه فکر کوم چې د افغان ولس افغانان دغسې څیرې نه مني نه غواړي خو هر هغه څوک چې افغان وي مسلمان وي تعهد ولري تخصص ولري د دې وطن سره مینه ولري او وغواړي چې دلته کار وکړي او دا مهمه نه ده چې دا دغه کس په کومه ژبه غږیږي د افغانستان په کومه ژبه باندې غږیږي او د افغانستان د کوم ګوډ نه دی که چیرته دا د افغانستان په کابینه کې شاملیږي دې ته زمینه د کار مساعده کیږي او دې ته کار دا ښه خبره ده همه شمول دې ته وایي چې هر څوک چې افغان وي او کار وسي کړی دا مهمه نه ده چې یوازې دې تاجک ورونه وي یوازې دې پښتون ورونه وي زه وایم چې ټول د زموږ ازبک ورونه یې خوش پاغو کې وړتیا اوسېږي ډېره زیاته مننه کوم روان صاحب فرصتونه او تطبیق او ګټه اخیستنه فکر کوئ دا موضوع څه ډول ده په تېر 2023 میلادي کال کې محترم امید صاحب مخکې دې نه چې زه فرصتونو ته راشم فرصتونه خو افغانستان له نیکه مرغه د فرصتونو هیواد دی او موږ کولی شو چې حتی نورو ته فرصتونه مساعد کړو او نورو ته فرصتونه برابر کړو مثلا موږ پاکستان ته چین ته ایران ته او د منځنۍ اسیا هیوادونو ته د جنوبي اسیا هیوادونو ته فرصتونه برابرولی شو چې دوی زموږ له لارې د افغانستان یو پل دی په حقیقت کې چې دوی زموږ له لارې تجارت وکړي راکړه ورکړه وکړي او اقتصادي رونق عمومي په هیوادونو یې یا مثلا زموږ د ځمکې لاندې مونگ پو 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 دی تلا پو خزانه بانده دی پاسا وگی پراته یو زمونگ دی زمک الان دی دغه دی منابع دی آغا تروس پور دست نخورده هم دغه سی پاتی دی دا یو فرصت ده او دا سی فرصت ده چی دیر هیوادونه دی دغه فرصت نمحروم دی او مونگ یو لوی او عظیم فرصت پلاس کلا رو یا دا چی مثلا زمونگ یو واحد ملت لرو او دغه واحد ملت خپله یو فرصت دی او دا یو عظیم فرصت دی یا دا چې مثلا موږ د کار پریمانه قوه لرو دومره پریمانه قوه لرو چې د افغانستان نه ځي نورو هیوادونو ته په کار پسې په لارو کې مري په کار پسې مري زرې وچاودي زموږ د خلکو او په افغانستان کې کار نشته د کار د پیدا کولو دپاره تلاش نشته چې کار پیدا شي خلکو ته کار ورکړل شي د دې دپاره هڅه نشته د دې لپاره سرمایه نه جذب کیږي د خارجي او داخلي سرمایه نه جذب کیږي داخلي سرمایه لاړې خارج ته ټول یا په ترکیه ته لاړې یا دوبۍ ته لاړې یا اماراتو ته او نورو هیوادونو ته لاړې خبره دا ده چې موږ فرصتونه لرو فرصتونه ډېر دي او خو د دې په څنګ کې ننګونې هم شته زه یو څو ټکو ته چې دغو دواړو محترمو اشاره ورته وکړه هغې ته اشاره کوم یو خو دا ډاکټر صاحب وویل چې موږ سره د نړۍ دښمني کوي او موږ نه یې اوس لاس اخیستی دی راشئ موږ ته دا وکړئ راشئ موږ ته وطن آباد کړئ راشئ ولې موږ څه یو ولې موږ یې خپله نه شو آبادولی موږ یې خپله آبادولی شو موږ خپله انرژي باید په کار واچوو موږ باید د خپل عقل نه کار واخلو موږ باید د خپل ظرفیت نه د خپل پوتنشل نه باید کار واخلو موږ هر څه یو موږ خپله ځانونه هېڅ کړي دي نورو ته په امید ناست یو چې راشئ کنه موږ ته دا وکړئ موږ ته دا وکړئ موږ ته دا وکړئ تاسې ولې زموږ سره دښمني کوئ موږ د چا نه باید هیله ونه لرو باید په خپل ځان متکي شو یا دویمه خبره دا ده چې موږ نه چا لاس نه دی اخیستی دا مهاجرین او دا زلزلې چې په موږ باندې کېږي دا سیلابونه چې په موږ باندې راځي دا آفتونه چې په موږ باندې راځي او دا چې مثلا دا اوس موږ د لوږې سره مخامخ یو او دغه سره که دا د ملل متحد کومکونه نه وي که دا د امریکا څلوېښت میلیونه هر هفته څلوېښت میلیونه ډالر نه وي زموږ چغې به کوم ځای ته ورسېږي زموږ دغه به فریادونه به کوم ځای ته ورسېږي
راځي یو دوه درو نورو خبرو ته چې دا بل دوست اشاره وکړه چې قانون جوړیږي او ډاډ در کوم قانون جوړیږي ډاډ در کوم چې مکتبونه خلاصیږي چیرې دي دا دوه نیم کالو کې دا دوه نیم کالو کې نه قانون جوړ شو او نه مکتبونه خلاصیږي دې په وعدو باندې کار نه کیږي او دا چې انتخابات دغه دوست وویل چې انتخابات پلان وابستان وره افغانستان باندې تل استبداد تیر شوی دی زورواکو حکومتونه کړي دي په افغانستان باندې یا پادشاهان وو چې څه یې زړه غوښتل هماغه یې کول او یا داسې زورواکان وو ډلې وو د ډلو حکومتونه په افغانستان باندې تیر شوي دي اوس هم یوه ډله په افغانستان باندې حاکمه ده د طالبانو ډله د ډلو حکومتونه افغانستان نشي آبادولی ملي حکومتونه چې د افغانستان د ټولو خلکو نه جوړ شوي وي دغه سی حکومتونه چې د افغانستان د خلکو په اراده باندې راغلي وي دغه سی حکومتونه افغانستان جوړولای شي نه د ډلو حکومتونه او دا چې په انتخاباتو کې نواقص وو موږ انتخاباتو تجربه نه درلوده موږ د انتخاباتو په ګټو باندې نه پوهېدو موږ په مشارکت باندې نه پوهېدو موږ د رایې په اهمیت باندې نه پوهېدو موږ ورو ورو دا داسې نه ده چې دنیا کې چې انتخابات نتیجه ورکړې ده د پیوه ورځ په اوله ورځې نتیجه ورکړې ده نه دا درش درې سوه کاله تجربه لري د انتخاباتو او ځکه نتیجه اوس عالي ده او ډېره لوړه ده موږ هم باید دا لارو وهو موږ باید د خلکو رایو ته د خلکو ارادې ته باید ارزښت ورکړو دغه تاسو وایئ چې اوس اولویتونه دي اولویتونه د هر چا له نظره فرق کوي زما له نظره یو شی اولویت دی ستا له نظره بل شی اولویت دی د دې دپاره چې موږ په دې باندې پوه شو چې څه شی اولویت دی و امرهم شورا بینهم دا د څه شي دپاره راغلی دی دغه آیت د څه شي دپاره راغلی دی دا زموږ دپاره راغلی دی دا زموږ دپاره خاصتن راغلی دی ځکه چې موږ مشورې نه کوو موږ شورا ته اهمیت نه ورکوو موږ د خلق رایې ته اهمیت نه ورکوو موږ خلکو ته جاهلان وایو چې خلک جاهل دي خلک څه باندې نه پوهېږي د بحث په راټولونه کې بیرته سره ګرځېږم دا څومره لویه بې عدالتي ده دا څومره لویه بې عدالتي ده چې موږ په خلکو حکومت کوو خو خلک جاهل بولو خلک د رایې حق مستحق مننه او په حکومت کې د مشارکت حق نه ورکوو خلکو ته دا څومره لویه بې عدالتي ده ډېره مننه روان صاحب زبرته په بحث کې تاسو سره ګرځېږم دا بحث په راټولونه کې ډاکټر صاحب راځي اولویتونو ته اوس مهال د افغانستان لپاره د راتلونکي میلادي کال لپاره هغه څه چې نړیوال غواړي د افغانانو غوښتنې دي ستونزې د اسلامي امارت دي اولویت باید څه ته ورکړل سي حداقل لومړی هغه اولویتونو ته رسیدګي وکړو دلته د ټول له مهمه دا ده چې افغان په تیر نظامونو کې لږ په نړیواله کچه کې لږ سپک تلل شوی و الله دې افغان ته هغه وزن بېرته ورکړي ټوله نړۍ کې او د بل په لوي کلمه وي هر هغه څوک چې په دې خوره دردي د افغان بچی په دردونو دردمن وي او دای د سعادت د پاره په هر سټیج کې په هر خله د هر مملکت ته خبره کوي موږ طلب دی کوي درست راځي دا ومن کني او کاستیاني به دومن شتا الله دې حل کړي ایبا ولې راځي دام سره وایو چې من زما د کلمې له تعبیر دانو ما همیشه دا ویلی پر رسنیو کې چ افغان دی الله په خپل موټو باندې متکی کړی د پردی مکیزونه او دا په مشروطي غټي او مشروط کومکونه چې هغه ماته یو ډالر راکې او زما عزت پیوړي زهید کله دا نه منم زهید کله دا معنی دی ویلی او وسه موایم خدای یو خبر هم کوم چې درې حقونه زموږ په نړۍ دي یوه ودا چې وطن راته وران کړی دی وطن راته جوړ کړی په توپی شتلم یا به ولم او یا به راته کور جوړی کنه دویم وجلې غرامندی به په نړیوال او په اسلامي حقوق کې په حق د ولې درا کوي ولې را سره نفرت کوي اسلامي حقوق تجمن دي او اسلام نه دي نړیوال حقوق کې یو میلیون دی یو انسان حق دی ډالر خورای دي کی کنه د دوی په يهودي کتابونو دی راکي په نصراني کتابونو دی راکړي خو زه سره جبه ته ناسیم کنه زه سره کینم خپل دی او کشر افغان په صفت دوی د ما ملامت کړي او بل دا چې ډیره مهمه ده چې کوم غلای د موږ نه کړی ده نو دا خو زما په حق دی کنه اب میلیارډونو پیسې چې زما غلا کړی دی هغه دی راوړي زه د دوی نه خیرات نه غواړم زما د خبرې تعبیر باید دا وي او درېمه خبره ده چې
کوم حق چې په نړۍ کې یو په بل باندې سره لرو هغه په ما لري زه په هغه لرم زه په مغه چوکاټ کې ته حق غواړم زه د هغې نه پورته حقونه ته نه غواړم نور د شیطانت نه کوي نور د راته کور او غلط اجنډا نه راچوي نور د راته مرداري له سپیکرې نه رالیږي نور د سپیرې څیرو باندې غوړي راته نه اچوي نور د باروت او ټوپک راته نه څرخوي نور د دې ملک د شیطانت اجنډا نه رالیږي دا هیواد دا خاوره سوکالۍ ته او نفس ته ضرورت لري سمزورتیا ته ضرورت لري د سمزورتیا اجنډا دې راواستوي د ټیکنالوژي اجنډا دې راواستوي د مکتب او د خیرازی اجنډا دې راواستوي لبیک ورته وایو د قرآن په چوکاټ کې د دین په اخلاقو کې موږ ټولو ته آمده یو پس زما د غولي خبرې نه هدف دا نه دی چې موږ د سړک په منځ کې تیږه کېږدو بیا دې وایو چې موسسه دې لرې کړي زه د نړیوال نیندونه د خیر تمه نه لرم خو دا کوم چې زموږ پې حق دی وران کړی یم ایشتلی یم وژلی یم غلا یې رانه کړې ده او وخت یې زما ضایع کړی دی او بیا په انساني فرصتونو کې د ده د ما نه حق غواړي نو دغه یوه چوکۍ چې زما د ده سره حق ده چې موږ پې کېنو دغه ولې نه راکوي راته مننه سلام زما دغه درې پیشنهادونه بخیر سره اوسېږي شنوالي صاحب ډیری وخت په افغانستان کې د پنځو لسیزو کې چېرته موږ د روسانو یرغل ته وګورو پر افغانستان باندې څه زیات په نهه کاله په افغانستان کې پاتې شول ولې جهاد اصول روسان و ایستل سوال یا نظام من سرغی اما په داخل د افغانستان کې ستونزې حل نشه څنګه کېدلی شي کورنۍ ستونزې حل کړو تر ډېره پورې په تېر کال کې هم کورنۍ ستونزې ته روان صاحب هم ورته اشاره درلوده چې نه دي حل شوې حداقل وکولی شي کورنۍ ستونزې حل شي څه سناریو باید ورته پیشنهاد کړو یو کورنۍ ستونزې په واقعي معنا ستونزې دي یو کورنۍ ستونزې د خارجي هیوادونو د مغرضو هیوادونو غوښتنې دي مثالونه هر هغه څوک چې زه من حیث د یو افغان غواړم چې د افغانستان نجونې دي تحصیل وکړي خو دغه غږ که امریکایي باسي دا یې زما د نفع دپاره نه باسي دغه غږ هغه پکې غرض لري په دې غرض لري چې افغانانو د یو امریکایي ټانګ چې د یو میلیون نه د یو لک نه نیولې تر یو میلیون ډالرو پورې ارزښت درلود د دوه یا درې الی پنځه نهایتا لس زره افغانیو په بدل کې دړې وړې کوو خو دا اوږدمندي ده زموږ هیواد باندې یرغل کړی و او دا د افغانانو حق و چې خپله دفاع وکړي د خپل ځان نه یو خو د افغانستان د خلکو اراده مثلا ویل کېږي واقعا که د افغانستان خلکو ارادې ته احترام کېښودل کېږي امید صاحب زه دا درته وایم چې د افغانستان اسلامي امارت چې کله خپل جهاد شروع کړ مبارزه یې شروع کړه د کلیو نه د بانډو نه د ولسوالۍ نه ولسوالۍ فتح سوې ښارونه فتح سوه مرکز فتح سو دا د افغانستان ولس تر شا ورسره ولاړ و دا د افغانستان د خلکو غوښتنه وه د جمهوریت نه په نسبت په ډیرو فکتورونو ترېنه خفه و جمهوریت خپل ستونزې درلودلې فساد پکې و اول یو ټکی چې ډېر زه خپله شخصا زه ترېنه ځورېدلم قلدوري و زورګویي وه زه مثالونه تاسو مخې ته کېښودلی شم زورګویي و قلدوري وه دغه خلکو دغه ولس و چا خپل زوی ورسره یو ځای که چا ورور ورسره یو ځای که څوک په خپله لاړه چا ډوډۍ ورکوله چا د شپې ځای ورکوه چا ورسره رهنمایي کوله دا ولس دی که دا بل څوک تاسې ولې خپل ولس ته احترام نه کوئ رحمان صاحب اوس وایي چې شا یې ورته کړې ده درست چې ملت ورسره مرسته وکړه مه اوس یې ورته شا کړې وکړه نه ده شا کړې اوس ملت ورسره همکار دی همدغه ولس ورسره و ولس ورسره همکاري وکوله ولس ورسره پیسې ورکړي حتی د خپل زکات پیسې ورکولې چې دا مجاهدین دي چا ورته د راکټ مرمۍ اخیستله چا ورته نورې مرمۍ اخیستلې چا ورته بوټان اخیستل ولس غوښتل چې د تیر د نظامونو نه هغه خو نظامونه لاړه تیر شو هغو نظامونو مثلا ممکن ځینې مثبت ټکي به یې هم درلودل زه نه غواړم چې یوازې منفي ګرایي وکړم زه مثبت ټکي م چې خلک ته نه پتنګ و ولس ته نه پتنګ و نه غوښتل ولس غوښتل چې په واقعي معنا یو اسلامي او افغاني حکومت موږ ولرو ولس راسره یو ځای سو دا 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 امارت اسلامي دغه وګړي څوک دي خو همدغه افغانان دي خو یا به زموږ ترکمن وروري یا به ازبکي یا به زموږ دري زبان وروري یا به زموږ پښتانه وروڼه خو همدغه راغله بلاخره د افغانستان اسلامي امارت یې پیروزۍ ته ورسوه او دلته حکومت جوړ کړه زما په فکر باندې
زما په فکر باندې همدغه د ولس اراده ده. ځینې کسان وایي چې مثلا دا روابط بین الملل پورې مربوط نه دي. زه من حیث یو افغان د روابط بین الملل هغه شیان چې په پانتون کې تدریسیږي ډیر ماته د منلو وړ نه دي. د مثال په ډول روان صاحب زما خبرې اوري، ډیر داسې شیان په پانتون کې تدریسیږي خو هغه غلط دي، لکه د داروین نظریې. داروین نظریه زه من حیث یو افغان نسم منلی، زما دین نه مني، حتی یهودیت او نصرانیت نه مني، خو په پانتون کې تدریسیږي. دا نه چې هر څه هر هغه څه چې مثلا په هغه د کتاب په بڼه جوړ شوي دي او هغه تدریسیږي په پانتون کې هغه ماته د منلو وړ د منلو هغه وړ نه دي. زه مخکې د دې نه چې برنامې خواته راسم، ما یو راپور لوسته د یوې ډېرې معتبرې رسنۍ په کې لیکل شوي وو. د راپور په اساس باندې تازه یو څلیر ساتو کې دننه یو اویا دولتو کې د تولید بسایانه ترسیدلې، یعنی په افغانستان کې یو اویا دوله، یعنی د اقتصادي د لحاظه فرصتونو ته اشاره وسوه کنه، یو اویا دولتو کې اوس افغانستان خود بسایانه ته رسیدلې دی او دا په خپل افغانستان کې تولیدېږي. دا زمونږ د اقتصادي په برخه کې دي، همداسې په سیاست په برخه کې موږ یادونه ورته وکړه چې مختلفو هیوادونو سره موږ روابط د افغانستان اسلامي امارت روابط قائم کړي دي. که د منفی ګرایۍ نه تیر سو، واقعا په واقعي معنا تور او سپین ووینو، زه وایم چې راځئ چې افغانانو دا فرصت د لاسه ورنکړو. ستونزې شته دی، یو اندازه ستونزې به وي، هغه هم به په خپل وخت کې حل سي. او اوسو کولی چې موږ خوشبختانه اوس په افغانستان کې یو قوي او مرکزي حکومت لرو چې د دې نه ځینې ډېر مغرض هیوادونه خصوصا ګاونډیان خوشحاله نه دي. ډېره زیاته مننه کوم روان صاحب، بښنه غواړم چې وخت ستاسو لپاره کم پاتې سولو. کېدلی سي بحث په څلوېښتو ثانیو کې تاسو هم راټول کړئ، د حل لارې څه کېدلی سي. اولویتونه باید اوس مالته ته ورکړو په څلوېښتو ثانیو کې که چېرته تاسو یې راکړئ. زما هیله دا ده چې زموږ انتقاد په طالبانو باندې دا دښمني تلقي نه شي. زه د هر ډول دښمنۍ د افغانانو په منځ کې د هر ډول دښمنۍ مخالف یم. یو دویمه خبره دا ده چې وطن په چپلوسیو باندې نه ابادېږي، وطن په حقایقو باندې په دغه باندې ابادېږي چې یو حاکم ته سړی مخامخ ودرېږي او رښتیا ورته ووایي او ورته ووایي چې دغه کار دې غلط دی، دا مه کوه، دا د وطن په خیر نه دی. په دې باندې وطن ابادېږي، په دې باندې نه ابادېږي چې د حاکم توصیفونه کوي. بله خبره دا ده چې موږ باید د نړۍ سره د دښمنۍ نه لاس واخلو. په دښمنۍ کې، په هېڅ دښمنۍ کې د هېچا سره خیر نه دی. موږ د تعامل خبره کوو، د انسانیت خبره کوو، د ټولې نړۍ سره د ښو مناسباتو خبره کوو او باید وایو کو تر پایه پورې په دغه خبره باندې باید ودرېږو چې موږ د هېچا سره دښمن نه یو، هېچا سره دښمني نه کوو. هغوی چې موږ سره دښمني هم کړې ده، موږ نه غواړو چې هغوی سره دښمنۍ ته ادامه ورکړو. موږ غواړو چې د ټولو سره دوستانه انساني مننه برابر مناسبات جوړ. ډېره زیاته مننه کوم، سلامت اوسئ. ډېره بښنه غواړم چې دغه دوست اشاره وکړه، وایي ویل چې طالبان د خلکو په کومک باندې راغلي. نو بیا ولې د خلکو د رایې نه ډارېږي؟ که طالبان د خلکو په کومک راغلي وي، د خلکو په خوښه راغلي وي او خلکو راوستلي وي، بیا خلکو ته د مراجعې نه ولې ډارېږي؟ خلکو د انتخاباتو نه ولې ډارېږي؟ مننه مننه روان صاحب، بخښنه غواړم چې تاسو ته وخت کم پاتې سولو. د وخت کمبود پر اساس باندې بیا هم بخښنه غواړم. ډېره زیاته مننه کوم روان صاحب، شینواري صاحب، پروفیسور صاحب، ډېره زیاته مننه زموږ سره په پروګرام کې برخه واخیستله. کور آباد، سلامت اوسئ. له تاسو درنو څخه مې یوه نړۍ مننه کوو چې تر دې دمه زموږ سره وخت مو په خیر.